کابل نیوز قدر من لیدونکو سلام. طالبان د پاکستان له صدر اعظم عمران خان سره نه ګوري. طالبانو ته یوې نږدې سرچینې کابل نیوز ته ویلي چې پاکستانی چارواکو سره د ناستې په سر د طالبانو په مشرتابه او د سیاسي کمیسیون د غړو ترمنځ د نظر اتفاق نه و او له همدې کابله له عمران خان سره لیدنه لغوه شوې ده. اسلام آباد طالبانو ته رسمي بلنه ورکړې وه او غوښتلې چې د دې ډلې استازي په اسلام آباد کې د سعودي عربستان له ولیعهد محمد بن سلمان سره کینوي. طالبانو تیره اونۍ په یو اعلامیه کې ویلي وو چې دوی استازي به د پاکستان د سفر پر مهال د امریکایي پلاوي سره غیر رسمي لیدنه ترسره کړي او د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان سره به د افغانستان او پاکستان پر اړیکو پاکستان کې میشتو افغان کډوالو او سوداګرو په ستونزو وغږیږي. نننی ډیالوګ کې په همدې موضوع بحث لرو. په دې بحث کې سره لیکوال عبدالملک همت میلمه دی. همت صاحب په خیر راغلی. باسم خیر استرام. ټاکل شوی وه چې طالب استازي سبا ته په اسلام آباد کې له پاکستاني چارواکو سره وګوري. داسې ویل کېده چې محمد بن سلمان سره هم ګوري ځکه هغه هم نن ناوخته ځي اسلام آباد ته. طالبان هم تایید کړی وه چې دوی پلاوی ځي. اما نن بعضی سرچینو رسنیو ته ویلي دي چې طالبانو دغه سفر لغوه کړی. عوامل یې بېلابېل دي. تاسو ته څه ښکاري بېلابېل عوامل رسنیو ورکړي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو په اجازه، ستاسو د تخنیکي همکار په اجازه او ستاسو د ټلویزیون د درنو لیدونکو او اوریدونکو په اجازه، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وبه نستعین. نن دا غلطی او بیځای او واضح خورا ډیرې دي او بازار خورا تود دی او رسنۍ هم بېله دي چې کوم مطلب وڅېړي کوم راپور وڅېړي ژر تر ژره یې نشروي. یو پلاخه دا وویله چې ملا برادر اخوند یې بیرته بندي کړی دی د پاکستانیانو. دا قطعي دروغ خبره وه. ملا برادر یې نه بندي کړی دی، هغه خپل په کار اخته دی او داسې هېڅ کولی نه شي پاکستانیان چې هر چاته هر وخت تلل وغواړي راکشه کې وبندي کړي. دوی څوک دي؟ ملا برادر اوس چیرته دی؟ ملا برادر په خپل کار بوخت دی. ملا برادر د شیخ صاحب مولوي حبیب الله اخونزاده مرستیال دی، سیاسي مرستیال دی. هغه خپل کارونه کوي په بند کې قطعا نه دی. هغه خپل په کار اخته دی، هیڅ نه بندي سوی دی او نه چا په بد استر ورته کتلی دی او نه ورته کتلی. ویل کېږي چې تر اوسه خطر تم نه دی تللی. دالته د سیاسي دفتر مشر ټاکل شوی. هر څه چې یو خطر تللی وي کنه تللی د اوس خو د اتصالات ډیر عام سوي او دا وټونونه لنډ سوي. د هر ځای څخه د خپل کار کولی شي، رابطه کولی شي. خلاصه بندي نه دی. یو بل دغه اوازه چې طالبان دی په پاکستان کې د عمران خان سره ویني او یا د سعودي د ولیعهد سره ویني او د امریکایي پلاوي سره ویني، دا خبره هم طالبانو نه کړې ده. طالبانو ته نه په یوه لامیه کې زبې الله مجاهد ویلي او سید د محمد بن سلمان یادونه نه وشوي. اما خلیل زاد سره ویلی چې غیر رسمي ناسته لرو او ترڅنګ له پاکستانی چارواکو سره غو مسایل چې موږ مقدمه کړو په حقیقت کې تر ټولو مهمه او قطعي رښتینی او د اعتماد وړ منبع د طالبانو سایت دی الاماره. په هغه کې ویلی نه دی ویلی او دا چې هم نه دی پښکو ویلی چې موږ نه ورځو. خبره ګونګه ده اما دیس شکاری چې نور دی ولی د نور ټول دلایل ډیر قوی دي چې طالبان هیڅ ضرورت نه لري چې پاکستان ته ولاړ شي او د پاکستانیانو سره د موضوعات شریک شي او پاکستانیان هم حق نه لري چې پر دې موضوع باندې د امریکایانو څخه مثلا امتیازات واخلي، کریډیټ واخلي. پاکستانیان څوک دي؟ څه کار لري په موږ؟ دا دوه نمبر چې دا ټول جنایتونه دا ټول مثلا د غچ موږ په حق وکړل، دا جفاوی چې وکړل، دا ظلمونه چې وکړل، یوازې ملا برادر خنو باندې کړی ټول ته طالبان په یو نه ونه په یو نه تهدید وکړل. طالبانو سرچینو نن هم دا خبره کړي چې دوی د رهبری بعضی غړي مخصوصا هغه کسان چې په ګوانټانامو کې بند تیر کړی پاکستان امریکایانو ته په لاس ورکړي. د دې ترڅنګ ملا عبدالغنی برادر
چې اوس د سیاسي دفتر مشر د خپل پاکستان کې بند تیر کړی. دوی دغه سفر سره وی موافق نه و، اختلافات موجود و، ځکه ولغوه. یا اختلافات داسې نه دي چې داسې پلسي دا د رسنۍ خو یو عجبه رسنۍ دي، هر څه وایي. اختلافات داسې نه دي، د طالبان خو داسې کوچنی هلکان نه دي، دا خو لوی غټ سیاسي مشران خلک دي، دا په خبرو پوهېږي، دا په سیاست پوهېږي، د دې ترمن پردار باندې اختلافات نشته. متحده داسې یو خبره بیا خام خاص سره شریکه کړي، مشوره بیا سره کړي چې موږ د غونډې ته نه ورځو. دا خو جلا خبره ده، او اختلافات دا معنا لري چې وایي ورځو به د نه ورځو. د نه ورځو د ورځو خبره چا په دې کې نشته. که چا ویلي چې نه ورځو، د ټول د نه ورځو دی. د نه ورتګ هم معلوم دی، د نه ورتګ دلایل باید معلوم شي چې ولې د نه ورتګ دلایل. دا کلونه کلونه پر طالبانو باندې دا تور لګېدی چې دا د طالبان د پاکستانیانو د خوا څخه رهبري کیږي او د دې ملاتړ کوي. در حال چې نن ثابت شول چې یو پلا د مخم یو بل غونډه تر هڅه یو پاکستان کې دوی رات کړله. دا غونډه هم هغه دی د دوی استقلال هم شي، او دوی نه غواړي چې د پاکستان سره خبرې وکړي. چې پاکستان کې هم څه ضرورت خبرو ته دا دغه کې وای په زموږ د رژیم ورونه یو متل لري، وای وای قصاب کې زیات شت ګو مردار شت. څه ضرورت چې د ناکې ناکې غونډې پر کوي؟ ولې بیا پاکستان ته څه ضرورت چې موږ په کورنۍ چارو کې دا بېخي موږ په د مملکت په چارو کې بیا خصوصا په داسې حساسو مراحلو کې یو نوه مداخله ده. دغه پاکستان موږ خراب کړي، د رحال چې خراب کړي، نو موږ خپل دښمن ته بیرته څنګه ورسو؟ طالبان هم د غونډه شعور لري، د غونډه پوهېږي چې دغه تاسو دلایل دا ښیي چې پاکستان اوس پوهېږي، او طالبان په دې پوهېږي چې پاکستان زموږ خیرخواه نه دی، د هغوی د نفوذ لاندې نه دی. پخوا هم پوهېدل، اما اوس ویل کېږي چې په دغه پلاوي کې چې اسلام آباد ته ته انس حقانی شامل و، دوی لیست کې هغه نوم ورکړی، او د سفر د لغوه کېدو یو دلیل یې همدا دی چې دوی په امریکایانو باندې فشار راوړي چې تاسو موږ سره د انس حقانی د خوش کېدو ژمنه کړې وه، هغه نه دی خوش شوی، نو موږ دا سفر لغوه کړ. او د دې تر څنګ داسې اندېښنې هم شته چې په قطر او دوحه کې را روانې ناست یم، کېدی شي دا ګرده غلط خبرې دي، دا نه خبرې جوړې شوې خبرې دي. لنډه خبره دا ده چې طالبان ویلي دي، زه فکر کوم چې قطر موږ نه ورته دی غونډې ته دا ټول د هواو پزا د مېدګي د جېڅکي چې محمد بن سلمان باید پرون راغلی وي پاکستان ته. هغه په سوي دي چې زما سره هم د خلک نه ګوري. هغه د اسلامي عالمانو قاتل دي، د اسلامي عالمانو وهونکي ټکونکي بنډکونکي تعذيبونکي دي. د خدای طالبان هم ورته پام دي نظر ګوري، ویل نه ګوري، ویل نه ګوري. کګه چیرې موږ خو اسلام یو اسلام دی، ته چې الته د خپل اسلامي عالمانو سره، د خپل خلکو سره، د خپل مسلمانانو سره دونه بد کوي، ته به ما سره څه شوې کې؟ او ته ترڅو چې تخپل لار پیدا نه کې، تخپل سم سره نه شي، ته ما سره څه مپاد نه سره سوال یې زړه سره ګور نه ضرورت نه درته لرم. ابل فهم چې په جدا کې غونډه ویل خدا ملحوظات په چې راځي کړل دی. پر دا وخت کې دا سوال کېده چې محمد بن سلمان نه د افغانستان حکومت غوښتي او چې طالبانو باندې فشار راوړي چې د حکومت سره وګوري، او دا ظلم د ولسی جرګې د رهبرۍ هیئت محمد بن سلمان نو ته چې خپل نفوذ نه کار واخلې، او طالبان دغه تعامله کوي چې موږ سره فشار هم داسې نه دی. یو فشار دی چې د شو خبرو د همکاري او د همدردی په حساب، د مشورې په حساب، یو داسې فشار دی چې د سیاست او د زور په حساب. د سیاست د دوه په حساب هیڅ فشار پر طالبان باندې نشي راوړلای، نه پاکستان نه هغه. طالبان خصوصا په دا اوس شرایطو کې طالبان برلاسي سوي دي، طالبان نه خپل هدف ته رسیدلي دي، تر خپل هدف نه بالا نه چیرېږي. په خاک کې به څه مثلا شوه وروړل دي، خاطر به چې بل لار نه لرو، دا پاکستان ته موږ ضرورت لرو، کورونه ودا شانو بل نه نسخه نه کولای. دا یو یغستان داسې ځای و هر څوک دلته ورتله د یدل په چي کې، اما اوس هیڅ ضرورت نه ورتله دي. دا پاکستان کچيري بیا هم پکې شامل شي په خبرو کې، او دوی دا صحو کې دا صحو کوي نه چیرې ورته کدي دا صحو کې. نو تاسو د غراپورن را دوي چې یادې د قانون انس حقانی موضوع مطروي د سفر لغوه کېدو کې، او یاد طالبانو مشرانو ترمنځ د انس حقانی موضوع په پاکستان هیڅ اړه نه لري. کوي انس حقانی امریکایانو په بحرین کې په درنیوم کال د میزان پر دروشته ونی ولیدې باندې کړې دي، به لګونه به له موجبې باندې کړې دي. هغه یو طالب دی، دا سراپورن نشته د هلال صاحب، دا سراپورن
هم شته چې پاکستان دا موضوع د دې لپاره رامخته کړی، د انس اقانی نوم یې د دې لپاره رامخته کړی چې پاکستان او د سیمې بعضې نورې هیوادونه د امریکا او طالبانو له مخامخ خبرو اندېښنه کې دي، نه غواړي چې امریکایان د طالبانو سره ډېر نږدې وي. او د انس اقانی موضوع دوی رامخته کړی چې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ خبرو کې ستونزې پیدا کړي. ما خو د پاکستان څخه د پاکستان د کومې منبع څخه د انس اقانی د لکېدو یا د په دغه لیست کې د نیولو هیڅ خبره نه ده اورېدلې. د طالبانو په خپل اختیار کړی ده، په خپل واک او په خپل خوښه دا خبره کړې، او دا خبره باید وکړي. انس اقانی وکانم یو ډیرکټ باندې، یو پوځ باندې په خبرو پوهېږي. د ځوانانو په نمایندګۍ هم باید په دې کې څوک وي. نو هغه باید دغه سړی چې بې ګناه بندي دی، او دغه ښه محل دی چې ورته وایي چې دغه سړی ته چې بې ګناه بندي کړی دی، دغه سړی رایله کوي. دا د پاکستان کې هېڅ دا خبره پاکستان سره نه ده مطرح، دا د طالبانو وو، د امریکایانو سره مطرح ده. پاکستان اوس څه وایي؟ تاسو وایئ چې دا موضوع د انس اقانی د امریکا او طالبانو ترمنځ مطرح ده، اما انس اقانی ویل کېږي چې اوس له افغان حکومت سره بندي دی، او افغان حکومت به د امریکا د فشار ته تاسو فکر کوئ غاړه کیږي دی چې انس اقانی خوشی کی بغیر د دې نه چې کابل په دې پروسه کې ورشه شي؟ که هغه هم وي، یعنی د افغانستان او د امریکا او د طالبان خبره وي، پاکستان هیڅ خبره نه. پاکستان څه کولی شي؟ ویل کی ویل کیږي چې د ستونزو د ایجادولو د پاره موضوع د ستونزو د ایجادولو د پاره کې کوي، نو طالبان خود به خبرې باید ورسره ونه مني. نو طالبان انوزم وای چې ته موږ ته ستونزې یادې، نو چې تل په پېژې ده په پېژې، نو طالبان په صورت کې ته پېژې ځکه په متن کې د خبرو دی هغه ټول مسائل ال ته درکولای چې په پېژې د پاکستان څخه طالبان ډېر په تکلیف و، ډېر په تکلیف دي. د طالبان بلکې ټول افغانان، ټول افغانان ته چې د مسائل پېښ دي، د دغه خلکو د لاسې پېښ دي. ته اجازه راکړه، موږ په عموم کې موږ افغانانو د تاریخ په اوږدو اوږدو کې دغه چې پخوا د هند مسلمانان یادېدل، د هند مسلمانانو سره موږ ډېر کومکونه کړي دي. شاه ولي الله محدثي دهلوي رحمت الله علیه یو ډېر اوږد کتاب لیکلی، تقریبا مکتوب یې لیکلی، تقریبا یو کتاب خبرې کړي دي، آیات او حدیث او بل بل. اخره احمد شاه بابا ته د خدای پر ګرځولې چې پر جهاز د خدای کته یو کله نور هم پر موږ باندې دغه حال وي، او ترانسه موږ به دغه سکان او مرهټیان ګر سره لمنځه یوسي. نو احمد شاه بابا ورغی، دغه مسلمانان د سکان او مرهټیانو د ظلمونو څخه وژغورل، بل اخره دای یوده دوی ته هغه تاج او تخت بیرته په لاس ورکړ. دوی بیرته په نور وختو کې، په دغه نږدې وخت کې چې مولانا عبید الله سیندی رحمت الله علیه د یو هیئت په مشرۍ راغلی او په کابل کې مردوغه کومک سره وکړي چې دلته دا موضوع تاسو په څه پورې یادوي؟ دا موږ د دې سره ډېر کومک کړی دی، مګر دوی بلا کس براکس په یوازې چې موږ د دغه کومکونه چې په تاریخ کې موږ دوی سره کړی دي، دوی موږ سره شو کې، دوی بدر سره کړی دي، دوی موږ ته مشکلات ایجاد کړی دي. دا نږدې کچیر دوا مسلمان هیوادونه وای، او دواړه سره ورونه ورونه وای. دا څه ضرورت وې دې ته؟ ضرورت د دونو مشکلاتو ته، څه د دونو کلیپو ته؟ دا خکر د خبرې دا اوس په د امریکایانو په دوره کې د درون تیاری د کوم ځای څخه پرواز کاوه؟ دا ټول د پاکستان څخه پرواز کاوه. دا پرویز مشرف هغه دغه نو چې امریکایان چې ول ووز طالبان سره نه ستاسو سره یو دمه طالبان څخه مخ وړاو، طالبان به چې نیول پر خرڅول به پر دوی به خرڅول. دا دون ګرد مشکلات کچيري دوی حتی به طرف واکسي ویل چې موږ کار نه لرو، نو سې سر کې نو دوی سره لا به دغه جنگ او د کوشتو خون په افغانستان کې دوه نه وجدي دلې، بلکې دوی مستقیما زموږ پر کوشتو خون باندې، زموږ پر ضرورت دوه باندې په دې تړاو اخته د امریکایانو څخه رشوتونه اخته ته وسه مخلي په دې تړاو په پاکستان باندې فشارونه به زیات دي. تاسو له خبرو برداشت هم ده چې باید په پاکستان سره کارونه درو شي د طالبانو په تړاو؟ پاکستان خو دغه کارونه کوي، لکه دا اوس په دروغه یې څوي بیا دغه کې مثلا خاشه متي په سم کار کې، په سم خبرو کې د مداخله کوي، خاشي پښې متي، دغه شیطنت دی، دغه رزالت دی، دوی دغه بد کار دغه دی. د پاکستان د خلکو مسأله جلا ده، مګر د پاکستان حکومت هیڅ وخت داسې کار نه دی کړی چې د افغانانو په ګټه دی، د افغان حکومت په ګټه دی، د طالبانو په ګټه دی، نه مخکې نه اوس. دوی د ډیورنډ د کرښې په حساب
دوی د زموږ د همت او د غیرت په حساب مر سره هیڅ وخت نشه کوي او نه کړی دي. طالبانو د پاکستان سفر بارا کې جدان د دای نه دی ویل قاطعان چې دوی بيخي پاکستان ته نه ځي، صرف د لیدنې د لاقوه کې دوی ویلي فکر نه کوي چې بیا به هم لاړ شي دغه پلاوی چې دوی مخکې ویلي وو. یو دا موضوع ده، بلکه انا سخانی خوشی نشي د دوه را روانې خبرې به څنګه کیږي، سرنوشت به څنګه وي که طالبان پاکستان ته ولاړ همسي؟ اشتباه به کړی وي، امانتي که طالبان پاکستان ته ولاړ سي د ګټې پر ځای به تاوان کړي. موږ پښتانه یو متل لرو، وایي سل خره په سویه کې ښه دي نه یو سیم په مرکه کې. که دې پاکستان په دغو مرکو کې را داخل کړي نو بیا به دا خبره سمه نه شي، ویجاړه به شي. او دا دلایل شته چې طالبان په دې پوهېدلي دي او دوی نه پرېږدي خبرو ته، که دوی خبرو ته پرېښولی په دې خبرو کې مذاکرو کې ګډون ته پرېښولی نو خو هغه وخت به هم پاکستان کې غونډه کړې وای. هغه چې ونه کړله اوس یې هم نه کوي. یو موضوع دا ځکه د انس حقانی خبره، د انس حقانی خبره خو یو خو داسې پیشبینه ده چې هغه څوک نه شي کولی چې په آینده کې به څه کېږي. د دوی ارزو، د دوی هیله خو دا ده چې دغه بې ګناه سړی چې په سیاست کې دخیل نه و، په جنګ کې دخیل نه و، دا یو طالب العلم و او د خپلو خپلوانو دپاره قطر ته تللی و، په بحرین کې امریکایانو ونیوه، بیا یې د افغان حکومت ته په لاس ورکړي، تر اوسه پورې د افغان حکومت سره بې ګناه بندي دی. نو دا باید راایله کړي او دا باید ایله کړي. دا اوس د ټولو اذهان دغه ته متوجه کړي دي چې رښتیا هم باید افغان حکومت او امریکایان په هر کم چکی دغه سړی بې ګناه سړی دي، دا باید ایله کړي. او د فکر کوم چې نه د دې سړي خبره، بلکې د 15 زورو هغو کسانو چې د طالب په نامه نیول شوي دي، یا بې ګناه نیول شوي دي، یا په د وطن او پرستۍ او د اسلام پرستۍ په جرم نیول شوي دي، هغه 15 زره باید ټول ایلاسی. نو د دې ترڅنګ تاسو د انس حقانی په خوشی کېدو، د طالبانو د نورو بندیانو په خوشی کېدو ټینګار کوي چې دا به د پروسی سره همکاري وکړي، ګټه لري. یو موضوع د ملا برادر د تک د قطر ته چې تر اوسه ول نه دی تللی، په دې اړه ډول ډول څرګندونې شته. دی هغه بعضې داسې راپورونه راغلي چې پاکستان نه غواړي چې دا مخامخ هلته امریکایانو سره وګوري، هلته موجود وي، او همدا دلیل دی چې تر اوسه اجازه نه ده ورکړې چې دا د لاړ شي. سید تاسو مخکې وویل چې کار ځای کې وي، د قطر د دفتر مشري او خپل فعالیتونه شروع کړي، اما د مستقیم هلته د حضور اجازه وینه ورکول کېږي. په دې برخه کې سړی د ځان خبره نشي کولی، او دا خبرې چې تا وکړلې دا به هم خلکو د ځانه کړي وي. اصلي ماهیت امر چاته نه دی معلوم، ولې هغه سړی هلته چې اوسي امکان ولري د خپل دلته هم کارونه ولي، ولې دی د طالبانو د مشر سیاسي مرستیال دی. نو د سیاسي مرستیال هلته سیاسي مرستیال به پاتې وي، او که دلته پاتې شي هغه د حضور ګټور نه دی ډېر ګټور هم وي، امکان ولري ولاړ شي په دارتلونکي کې. اما اوس هلته دغه کسان شته چې کدی نوی هم الته کم کار نه خرابې جو خدای ته شول دل چې الته داس کسان ست داس په هان ست داس علمان ست داس متان ست کارو شکر مخولای شي، ارته په مخولای شي. اما د تصمیم روسته مرجع بیا د طالبانو مشران دي، ډیر وخت دی بیا د خبرو پای کې وای چې منګه به د مشرانو سره په دیاړه خبرې کوو، ډیر دغه وای ک مل برادر الته وای بیا دا موضوع بنه وای. یا دا مرڅکو دا دوی خپل کار دي، الته دی وای خپل کار دي، دوی هر کم چې پویږي چې سره کوم کې که زه فکر کوم چې کچیر هلته ضرورت پیدا شي زه ما هلته به ولاړ شي، او د طالب د پاکستانیانو په راګرځېدو نه راګرځي، او کدا چې هلته نه دی تللی دلته ورته دلته به ضرورت شي، دلته به خپل شتون دلته ضرور ګڼي، نور مشران طالبان بیا دلته ضرور ګڼي، تر څو چې بیا هلته دي بیا هلته ضرور ګڼي. هغه د دوی کار دی، پاتې سو په پاکستان په ممانعت نه دی منع، ورنور چونه کچیر پاکستان په دې کې اختیار لري لکه وایي هم نه. نو چې پاکستان څخه دا ایلاسو دا هم یو ظرف راوښتی دی، هغه ظرف دی لپاره راوښتی دی چې طالبانو ته ثابت کړي چې دغه موږ ستاسو سره یو څه کوو، د حسنیت اظهار ورته کړی دی.
خبری ساده سوی دی سوی سوی دی انشاءالله پا دی گونده که چی پا کتر که کیجه خبری با دیری حلسی دیر مسائل با حلسی موش با وگورو چی دا با شد لیری پا دیم او دا اندخنه چوم را جدیده چی راپور نوایی چی دانه سقانی موضوع که دیشی طالبان جدی ونیسی او دا قطر لغونده انکارو کی ز فکر کوم چې دا خبره به حلسوی طالبان امریکایان دا سره یې لکی اتمن یې دی کوي و دا هیڅ ضرورت نه سچ بندي یو موضوع تاسو مخکې دا ونه وکړه چې د طالب پلاوی چې پاکستان ته نه دی تللی دی ښه کړي دا په تاوان نو دا سفر افغان حکومت هم د دغه سفر مخالفت کړی و دا چاته په تاوان و افغان حکومت هم په تاوان و طالبانو دواړو ته په تاوان دی دا سفر دا پاکستانیان هیچ چاته په ګټه نه دي حتی خپلو خلکو ته د پاکستان حکومت پر خپلو خلکو باندې هم ظلم کوي پاکستان د نور د لاس علوي پاکستان پر خلکو باندې پر عوام باندې داسې شرموشان غوندې خلک حاکم سوي دي چې سړی د دوی رسنۍ فقط یو 15 دقیقې وویني سړی به اریان شي چې دا څه حاله جوړ کړی دی پر دې خلکو باندې دا خو غول ماغول جوړ کړی دی پاکستانیان هیچ چاته په ګټه نه دي خصوصا زموږ ملت ته افغانانو ته کته ان په ګټه نه دي موږ ته دوی هر وخت د دښمنۍ د زاویې څخه ګوري طالبانو ته خو بیخي په ګټه نه دي ولې طالبانو باندې به هر وخت دا تبلیغات کېدل چې دا پاکستانیان تاسو ته راهنمایي کوي او دا پاکستانیان تاسو سره کومک کوي او دا پاکستانیان تاسو لاندې یاست اوس ټول پیدل چې خو د پاکستان تر تاثیر لاندې دی او دغه ته چې ولید چې دغه د پاکستانیانو د نه تاثیر د لایل دي چې په امر ته وایو موږ درته کچیرې د پاکستانیانو پر طالبانو باندې واقع انم تاثیر درلودلی نو په پټه خوله به ورکړي وای سبا هلته به ناست وی خو دا چې ما ورته خبرې پر کوو دا خبرې د دې معنا لري چې طالبان مستقل خلک دي که کله کله مثلا د لزومجیت په حساب د مجبوریت په حساب چې سره څه منلی اخو د حکومت د حکومتونو خو د بل حکومت سره خامخات تعاملونه لري او څه لري هغه دا په حساب کړی دي طالبان دغه وایي نو چې موږ یو کوچنی ډله یو طالبان وایي زموږ حکومت په ظاهره امریکایانو رنګ کوي مګر موږ هغه اسلامي اماراتي تر اوسه پورې برپایه دي موږ والیان لرو موږ وزیران لرو موږ مسؤولی لرو موږ د حکومت په سویه د یو چا سره اړیکې ساتو او که ساتو دا اړیکې خو حکومتونه ټول ساتي نو همدغه دریز د مشکل هغه عمده ټکی ګڼل کېږي د کابل اختلاف لامدې سره دی چې طالبان باید د یو حکومت په حیث په رسمیت ونه پیژندل شي یو ډله ده که راځي دلته سیاسي پروسه کې شاملېږي ښه دی که نه امارت یې د منځه تللی وارده واره د طالبانو حکومت وکړه دغه اوسنی حکومت امریکایان را ولاړ سوه د افغانستان په داخلي چارو کې مداخله وکړه په توپ په تیارو په بمبارد او د بینولي جنگ په سویه یا طالبان مات کړه هغه تیتو پر کړله وی وجله وی وهله بل اخره د خپل خوښ حکومت دلته پر افغانانو باندې حاکم کړ دغه حکومت تر اوسه دی نو هغه حکومت چې اوارده واره وو هغه به د افغانانو حکومت کې کده پښتنه هم داده حکومت خو نو اصلي حکومت خو باید هغه اول حکومت یې د افغان حکومت شکایت کړی دی د پاکستان دغه سفر په تړاو چې او روسیې ته هم چې طالبان تللي و هلته هم د ملګرو ملتونو محدودیتونو کمیټه د هغوی ته شکایت کړی و چې دا طالب چارواکي په تور لیست کې دي دا مرکچیان چې اوس سفرونه کوي دوی ته باید د سفرونو اجازه ورنه کړل شي دا موضوع څومره د اندېښنې وړ د سولې موضوع او خبرې څومره له خنډ سره مخامخ دا د ډاکټر صاحب اشرف غني یو لوی صحوه ده ډاکټر صاحب که واقعان سوله غواړي او خلکو ته نشکار کوي چې زه سوله نه غواړم او دغه نه ثابتوي دا خبره باید ونه کړي د کدی چیرې ځان افغان بولي نو دا طالبان څوک دي دا هم افغانان دي دوی څنګه وایي چې دوی د سفر نشي کولی ته هرې خواته باید ولاړ شي در حال چې ستا حکومت واقعا هم دا خبره ده چې د اوسنی حکومت د کرزي حکومت دا ټولو امریکا جوړ کړی رامنځته کړی دی اما د طالبانو حکومت
د خپل د خلکو د خواڅخه د زورو ترنو اسلامي عالمان د خواڅخه را مسته سوي دي چې هغه افغانستان د مسجد څخه نمائندګي کوله. هغه حکومت او دا حکومت واقعا پارک لري او که پارک نه درلودلی نن به د افغانستان خلکو په تقریبا په یوه اجماع سره په یوه خوله نه ویلی چې د امریکایانو زموږ د خاورې څخه ووځي. ته چې ولیدله چې ټولو سیاسینو ټولو خلکو داغه وسم نړۍ وی چې موږ امریکایان نه غواړو چې امریکایان نه غواړو معنی څه د امریکایانو سره چې څه شان راغلي دا تاسو دا حکومتونه من نه ډیره زیاته همت صاحب چې راغلي حکومتونه میات کړ دوی دلایل خپل لري وی د خلکو پر رایو باندې راغلي انتخابات شوې دي. نو سلامت اوسئ چې راغلي باستیم را سره غډونو خیر اوسئ سلامت درنو لیدونکو له تاسو مننه چې تر دې دا ونه موږ سره